اسی نوکری دا صدا پتہ نشتا دی ڈیٹیل ملانا دی معلوم کڑے او تنخواہ سمرا دا زما عمر دا کی دیشی سا جسم رستا تنخواہ دا نو بچے پری دکھنا چیو کی نوکری گور امی رب دا سسن اول سوا سلور شپیتا ندے چی دا جینکو کور نا باہر وطل بمایو با گنے لیشو نن سبا خو جینکو نا تعلیم زکا ورکولی شی چی اللہ دی نکی سبد وخرا شی چی اگا دا کور سہارا جوڑا شی کمام دا مہرو پشانتے لگ سبک ویلے وے کنا نخپل دا وڑو ارمانو نا پورا کولو دا پارا با میسا نوکری کڑے وے دا سی مجبور با نوی ناستا حلتا د شپې لوخي په سنگ کې جمع دي د ټول کور کار پاتې دي او ته دلته ناست انګریزي فلمونه ګورې کراغلا بیگم صاحبا نو کیما به درنه جوړه کی کیما کیما خو به ته زما ضرور جوړوي کنه اپرون چې تا 2 کیلو کیما د کبابونو والا سوزولې وا او غرزولې وا کنه نو دا غې نه پز ته کیمې ضرورت خو پیخي کی کنه ګورا ګورا بختو ته بیگم صاحبې دوړان دي ته کیمې ذکر چونه کی خا وس پلا رشوی کنا ززا زما دا پارے او چے جوڑ کراشا ودرے گا ودرے گا داسی وگا کوفی راوڑا کوفی کوفی دا مخت لی دلے دے پائن کے دے راغلے دا کوفی سکلو والا نو ٹک دا داسی دا چی بیا کیما دا کنا آغا گوتے کی پرتا دا زما پا کوارٹر کی او چی بیگم صاحب راشی آغے تا با اخکارا کم خا خا دیر زیاد بکواس مکوا راوڑا مستا دا پارا کوفی زر راوڑا کوفی دے ٹول سیر خوندے خراب کو موری تاس وقت پل جوب کلے سٹارٹ کوائی سبا والا ورزن بچیا کلے بچیس تا سمایا انٹی ماتا فون وکی موری بیا بتا سو زمان دا پارے ڈیر شی ٹوئیزم روڑے گا نا آو زمان زڑ گئے مور بنگا باہر ویکین مانے بارزو کنا آو ڈینر بم کو آو موری خوابا تا سن خفا دے نا ستا سپلار زمان خفا نہ دے زی شا بھئی وہ سودا شی گنی سہار بھئی سکول تا پا وقت نشید لے کلوز یور آئی دیٹس لائک اے گڈ بوائے ستا دا جاب ٹائمنگ سا دے 9 to 5 او نیچر آف جاب د مایا د پار آغی لخپل کور مینج کول گران دی نو داغی بغیر موجودگی کی با داغی دا کور خیال ساتم سمپل سا یار دا کم قسم جواب دے سا پویا نشم پا دی که دنا پوہی دو کما خبر دا دمایا دو نغٹ کور دے او داغی دا پاس اغلا نو کران پکور کی جیسا ہم گیٹ ٹوگیدر یا سیلیبریشن وی کنا نو بیا داغی دا پارا ہوٹل رون بک کئی او بیا دا بوتیک کار ہیس ہم پا کابو کی ندی دا جزے پاسل کی داغی یو مینیجر پا کار وو نو آغی زو کی خودم خپل کور بے اگنور کی او داغی کور بے مینیج کیتا اگا پا خپلا دا خپل کور خیال والی نساتی میرب دا کروڑا او بزنس پریک دی او کور کی دکینی ددا سے کروڑونو سا فیدہ چی خپل کور خیال نشی ساتا لی ہر سچی دی تا خپل خیال ساتا اسی نا چی پیسے گٹلو پا لالچ کی تا خپل زیانو کی
سبا به سبق زیتا سحر بلس بجی رسم نو چتنه نو ماشومان سره به سوک وی ته سبا سره خبر کړی دما چې تر سو کور ته نیم راغلی نو د وړو خیال باغ ساتي نو سبا له د دې په بدل کې سفر کې مطلب دا غي سډیمنډ خو وی کنه نو سفر پریږی میرا آ غریب هم ډیر په ګران خپل کور چلی په کور ناسته بس لور پیسې ملاوي شي نو دا غریب هم رسته وشي زما په خیال چې تاسو خزی یو ځای شي کنه زمونږ د ملک تقدیر به بدل شي زه نو څه خو به کوم د جاب اولنه ورځ دې ډیر ډیر مبارک شه ثانک یو سو مچ سبا خوګې په ما باندې خو به مټي خوري واه ته د میټای خبره کې سالري راته میلا وشي نو ډینر لبدي بوزما هسه سو بجو پوری بزي بس ډرایور براتلو والی خاورو مونګله جوړ کو واړه راشي کې ټي وی کتل غاړي نو بریک بې دې پوره سلور بجې واغوي سبق تکې نه او پینځه بجې پوری بزو ان شاء الله راورسم هسه یو خبرو کما دې زړه می سوسی پتا باندې دا په ناستا ناستا کوم کښالو کې اون ختلې جی نه وس خوستا په ما زړه سوزي چ سالری میلا وشین پس خیگی به ماتا خپ ما نه وخت ته تیاری گما ها د الله پامن دا بختو دے دا کریمه دا دا عرفان دے زمونګه ڈرائیور دا مہرین بیبی دا تا بر روزانه دل ترازی تا سب دا بالکل زما پزی گنے چتا در تس کاروم وای ابدستی کوی ٹھیک دا جی ڈی رکھلا ٹھیک دا اوزے دی زینا رازا چکینو کتو تو دوی نه دونه تنگ نه دوی با سبل سوکې دا د نوکرانو کمه خو نشته نور به میلاو شي یار سمر نوکران بو باسم بیلیو می په یو کال کې ما لس نوکران بدل کړل او هر رات لو والا د تلو والا نه بدتر وی خو خیر اوس خو تراغلی کنه اوس ما ته هیڅ ټینشن نشته د دې کور مینټیننس هر څه ستا ریسپانسبلټی ده ما ته خو بس هر سیز ویل مینټین پکار دی اوکے اوکے باس بختورو را داسه دی تو دا گنڈے نا دا خو ټول شری دل دی دا سم کا دا وګورا زب سبا وکما سو نه خراب شه وی دا او شیشه په کپڑے خو نه صفا کیږي په اخبار صفا کیږي اخبار نشته صد دی اوس پر ملاویږي نشته جی اشتا دا تاسو څنګه صفائی کوي زه په دې نه پوهیږم وګوره سمره جالی لګی دل دی او لایټس کم دي دي لایټس کم دي آغا لایټس په ټیم باندې سموي کنه سمې کوي تا کوشن زګوري دا دل تر اوري دل ته دی زه دی زه دل ته سم کوي دل ته لګوي دا وګوره اوف الله سمره دوری دی پدی کی واټ از دیس سی سمره غټ واس دلته پرو دی دا وګوري څوک یک دی دلته او مای ګاډ دا دوریو کتلې دی کریمه دی خراشا دی خراشا دا ته صفائی کړی دی کنه دلته او دا شیشه ته صفا کړی دا وګور دا صفا کا پس طریقہ او دا کینڈل سٹینڈ څوک یک دی دلته دروازې سره صفائی وکړی دا د دې زینو چت کا اوچت کا دا هم د دې زینا او مای ګاډ وګوره لګدا مات کړی دی او دلته پټ کړی دی څوک ته پوس والا نشته دوی نه بکتو کریمه جی بی بی جی دا شیزو نو څوک دی دلته هغه بیگم صاحب سره دلته یک دی بیگم صاحب ته خود پته هم نه دا اخو کی تا دی زینا جی ډیر عجیب خبرې کوي او دا هم پس صفا کړی دی سمرس کا بن راځي دا اگی دا څه دی او چت کی دا صفا کوي اخا جی ډیر خدا اوف توبه اوف توبه سلور لوخي خو دی دی هیڅ سنس نشته سمرس کا کړی دی هرسا کریمه دا څه دی او مای ګاډ
کریما دا هر څه دی سمره گندو خور کړی دی تاسو میرین بیبی دا ټول د بختو کارونه دی نو ته په دې کور کې نه یې ته نشي کولی دا صفائی زه خو په دې نه پوهېږم چې تاسو تنخواه د څه شي دا وګوره لوخی خیرن پراته دي کاکروچ ګرځي تاسو به بیخي غور نه دی کړی صفا که دا هر څه ښه بیبی جی هر څه خالی پکار دي دلته فریج خوړو ما کتلې نه دی د هغې به هم دغه حل کړي تاسو وګوره ورته او ګاډ راته ښکاري چې د کله نه راغلی دی یو ځل هم نه دی صفا کړی تاسو زر چې وزګاره شي دا هم صفا کړه توبه آو بالکل ٹھیک تھا پرفیکٹ دیٹس گریٹ خا بس چیسے تا تخخ کاری اگو کا کچنی دیر لدو نسکا کرے دے پس سنگ کی پرابلم دے نور ہم دیر شیزو ندی خا ما ستا دا بوتیک نے کال راگ لے او ما دا غسرین ہر سوا غستو ٹھیک دے ٹھیک دا نالا خونا چیسا پرابلم ویزو بدر تفون وکم زو اس خطر آگ لیکن اس تا ہر سمینج کوا زا دیٹس گریٹ موری اسلام علیکم زما زړګی زما ماشوم زما بچوړې نندو نه لیکر لې سوري زړګیا لازی موری تاسو خو چې موږ څنګه د سکول نه راشو تاسو به هغه پسې لک سات پس راځي نن اول نه یو ورځ وکنه ځکه به مور نه وخت شو سبا به فکس 15 بجې زکور تر راشم هم ور وکړه تاسو ته موری میران هوم ورک نه دی کړی سبا آنٹی او ما دته دومره وی خود زمون خبره و نری دا تاسو خبرې د کله نه چې سکول نه راغلی د هاغه وخت نه ټی وی مخې ته ناشته موري تاسو سبق وای زو ام کنه میران سمر په کړي وی ماتو رانیز دیشا که ته مور د ستنګې نو مور بکار څنګه کوي موري تاسو خبرې د سبا آنٹی سره بدتمیزی هم کړي دا خا کنه سبا نه ونه کوم دی خو ګورم پوخ پرومیس پوخ پرومیس پرومیس کئی دے زا ٹک دے نن پدی خوش آلے کی زو تاسو دوانا زو بہر بوزم دا ہیپی یا زی شاباش گیٹ ریڈی وہ خیرہ تا ہوم ورک کرے مو دے تا بکس کم دی آغا کمرہ کی دی اور ششا ورا اڑا مړی دا څه مصیبت دی دا کومه بلا کور ته راله په یوه ورځ کې دومره کار یې واغستو چې ملا مې ماته شوه نه یم خبر چې د بیګم صاحبې په مغزو کې سو ښه په سکون باندې ژوند تېرولو مونږه کومه سبا وکړمه څه نا سبا کول په کار وي که بهر مې نه کړه کنه نو زما نوم به مختو نه وي هغه د بیګم صاحبې ډېره پخه ملګرې ده بیګم صاحبه به ستا په خبرو کې رانشي او نه به یې وباسي وہ بین باسی زم گورما سنگ بین اوباسی خبر یہ میرب مال سیلری ما یہ زکر آکڑا چوڑو تا دیدا احساس وشی چی تدیو میر بے وجہ دا کور بار نوزی خا خبر دا حسی آگے تا پکارو چی تالا سے آفیس جاب در کڑے بے خدا چی آگے مال اخپل پا آفیس کے دستر خوگے دوز جاب نے دیرا کڑے خبر نیم چی دارا تا ولی لگی میرب ما چې څونه لوستون کړی دی زما نه هېر شوی دی زه خوشحاله یم خپل جواب نه دا خو ښه خبره ده چې ته د خپل د جواب نه خوشحاله یې جی راشد صاحب تاسو میټینګ شروع کی کنه زه بس پلک سات کې در رسم جی جی آئی ول بی دیر ان ا منٹ جی کافی الا تا ولی جوړ کړلا کریمه ته بدی ویلیو هغه ما په بل کار لګولی دا نو څه وشو اسه هم ستا زما د لاس کافی خو خدا نو را بیگ ډیل اسه سنی کی دیشی نیکست منت راشی او هغه د صفای په معاملې کې ډیر کانشس ته او نو کل روان دی ارسلان رور
یار لا ڈیٹ خو فکس کړی نه دی بس پلاننگ کړی دی او وسیم دا غوی سرپرایز ورکول ډیر زیات شوق دی کله هم ما ته نو یو راشیغه او مای ګاډ بیا خو مل الټ ورسېدل پکار وی او دا خدا خو ته کور دومره په خطر طریقه مینیج کې چې زما ټول فکرونه لر شو آی ایم شور چې غیبه د کور په مینټیننس هیڅ اعتراض نه کوي او ارسلان رورتا زما دلته براتلو خو بخو هیڅ اعتراض نه وی کنه اف کورس ناٹ زچ په کور کې سمرم نوکران ساتم دا زما هډک دی ہاں متا لے گفٹ اغستے دا گورا دا سدی اٹس اے سیل فون پدی کی سم ہمشتو بیلنس ہمشتا کو خوالین اس می رب تا کال کولی شی ددی سے ضرورت ہو مہرین استاد سر کانٹیکٹ کیو سیدل زما ضرورت تے زک پڑوں بھی فرصت کی متا دا پار رو گختو خدی کنا او ویری نائس تھینک یو تا په دومره کم ټیم کې مال دومره فیورز راکړي چې زونه په هیګم چې څنګه ستا مننه وکم د مننه کول هیڅ ضرورت نشته دی خزا ایم گیټینګ لیټ سی یو دین اوکے بای ٹیک کیئر بای Hello? Hello? Can I talk to Mr. Meerab? Jita Susok. Sta kor vadana khabari ko? Mehru. Mehru? Dhate. Yaar da sar kad de. Kar me ko busy ho maza. Nuso ashu. Ta sar salur minute ma da para nishta sa. Dasha da number na call ke. Sa matlab dacha number na khabari ke? Zama khpal cell phone de. Oh, mare wa sa khabara da. Kha ma kha da meherbani ba darbaan de maya kade wi. Au yaar aso ko majburi da. د مایا سر پر اپتی خو مو سیدل دی د دې جذب پریوزی آو آو ول نه سیل فون خو ډیر ضروری دی استاد لپاره او سه هم ک دومره سیل رې نه پس سیل فون نه یک دین استاد په شان کې به کمیرا شي کنه کنه یو خو استاد په چوزی نه ختمیږي میره کله خو زما خو شریف پر خوشحالي غنو شیر کوا مهرو زما دا مهرو چکور رو را جی میڈم مخ کی بھائی اسٹور رازی اگی خواہت بگاڑے بدرے السلام علیکم موری السلام علیکم موری السلام علیکم مامی جان سنگے السلام علیکم رورا وعلیکم السلام وعلیکم السلام میرو مبارک تشا تا خو مونگا ددی قابلو نا گنلو چی ما تا دی دا زیر پخپل را کڑے وے مونگا سوچ چکو مونگا با پخپل لارشی مبارکی بورکو دیر دیر دی مبارک شا مننا علی دا مننے سا خبر دا ورنداری چی مانگ با مبارکی نا در کونو سوک بدر کئی ډیر ډیر زیات مبارک شي تاسو ماشاءالله تاسو خورزه وګرځیدې ها ها ثانک یو رورا ډیر ډیر مبارک شه مامي مامي اوس خو به مونږ ته خه گیفت ملاویږي کنه اه ولی نه موري دا سدي دا د خو خو د مونږ ته ور دي خو خو ما ته ما ده پر هم دي دا زما ده پر دي مهران پریګ دا ولی ما ته خایا پریګ دا وا وا کنه پدې کې مونږ ته پر سدي موري خو خو سدي پکې مزر لا اخرى رو رو واخلي گرم گرم روٹی
داسې خوندور انګولی دی جوړ کړی دی، زړه خو مې غواړي چې روزانه دلته ډوډۍ خورم. او مایا، زه کوم په لږ ساعت کې کال بیزی یم، او ګسټ راغلی دی. موری دا د چا سیل فون دی؟ زما دی بچیا. موری مالا راکی څنګه دی وخله کنه؟ اوهو هم دا واخله. واو دا سیل فون دی، زبردست. ماما وګوره دا هغه سیل فون دی چې چا په ټی وی کمرشل لازی. آو موری تمره ښه سیل فون دی، تاسو به مال راکوي، زه به خپل فرینډس ته هم کال کوم. خو به کې فون وس فلال روټي خورا. مامي ډیر ګران سیل فون دی، اوس چې تاسو ته سیلری ملاو شي نو مال به نوی سوټ اخلي. فای کوم دی نوی موبایل اغستو د پاره ویلی مېرو بسو بل شي دا موبایل بانو اپ دمانه دی اغستې مال مایا راکړه دی. ها نو سو شو رنداره راتل کی میاش کی به سیلری ملاو شي، فای کلا واخله هم تاسو فون گیفت باور کی ولی نرو زه به ضرور فایک له موبایل بیخی هم دغه شان. مهرو هغه عزیزانو ته د دروغ دلاسه دی سلور کوله. څنګه د دروغ دلاسه؟ آیا تبه موبایل اخلی غلا؟ دومره ګران موبایل دی کم ځای نه بالې ته. او نو ما ورل کوم د دروغ دلاسه ورکړی دا اخلم بزو فایک له نوې سیټ. لویا خبره ده نو د دې مهربانۍ وجه تپوس کول شم چې د چا بد سترګې نشي زموږ په بدل حالات پسې د خپل کور صدقه به وګڼم او ور به کم. سمرا سپکو تنگ نظره سوچ دیده دی مهرو لگ زما دا شرٹ وینزا پریسی کا سبا بے آفیس توڑم خیرن دی. میرا ننزوری رستڑی شوی ما سہر بل سبا گوند لارشا. دمرا زر رستڑی شوی ہم استا شوکو چے باہر کارو کم اس دا کور نا باہرم ذمہ داریانو چے تینو دا کور دا ذمہ داریانو نا ریلیف خوبا نا ملاوی کی دا خوبا کہے زبا سہر دا گوندم. دومره زر ستړی شوی هم ستا شوکو چې بهر کار وکم اوس د کور نه بهر هم ذمہ داریانې اوچتې نو د کور د ذمہ داریانو نه ریلیف خو به نه ملاوي دا خو به کوې یس مایا. آ مهرو یار نن د شپې څه خاص ګیسټ راځي نو ډینر ارینج کول دی او بشي اولی نه ما تو صرف تو دا وای چې بخوراکي کیسه ته پکار دی. آی واز تھنکینګ چاینیز پاخه کس می بی سوپ فور سٹارٹرز اور نور بس یو دوډی شونا اینی تھنگ. ڈونٹ وری و بش انشاء اللہ. اوکے بائے. کریما کریما جی مہرین بی بی مایا بی بی فون راغلی دا غوی گیسٹ روان دی باخم خوراکس کا کرنج کا خود تاسو ویلیو چې تاسو طبیعت ٹھیک نه ده او نن به تاسو وختي زه هیڅ خبره نه ده کار خو کول دی کنه او یو کار وکا تماله یو چه جوړ کا زبر ټیبلیټ واخلم. جی بی بی جی څنګه چ وای And there's one more thing you should know if you mess around with my boy it'll be the last thing that you do got it. Oh my ma mor kur tara gali da to kam se busy hai. Sorry more miran kam de more aga miran che kam de gana sab aunty sare badtmizi kola biawa ta sab aunty kho kare da no biaga bahar laado che baba raagi kana no bia sab aunty baba ta hue no bia baba bahar laado che we katal aga das khan lakana sar badi wali zola چې بابا وته ډیر اوکاری دو نو هغه خفش و خپل روم ته لاړو. You okay my boy? Now you listen to me cat.
ما خو تا ته مخکې هم ویلي وو میرب چې حالات ښه شي نو ماشومان به ښه اسکول کې واچو. اسې هم میران ډېر بدتمیزه شوی دی، د لاسه اوزي لګیا دی، مس بیهیو کوي ډېر. مېرو تمیز خو د میندو نه زده کوي ماشومان، د سکول نه څه فرق پرېوځي. د سکول والا سره اسې هم څه ټیبلیټ یا داسې انجکشن نه وي چې ماشومانو ته ولګوي، هغوی به تمیز زده کړي. څه خبره ده میرب، تا قسم خوړل دی چې زما د هرې خبرې به مخالفت کوې؟ زه د وړو مور یم، دښمنه خو نه یم که نه، چې هره فیصله کوم نو په سوچ او فکر به یې کوم. او ته چې کوم سوچ او فکر وکړې هغه کلک وي چې د ځایه خوځېدې نه شي. میرب ما تا نه مشوره غوښتې ده، خو راته ښکاري چې تا جنګ ته به ډېر راښکلي دي. مړې زه به ولې جنګ کوم تا سره؟ ته ما نه د سکول د بدلولو مشوره غواړې، ته خپله سوچ وکړه چې نوې سکول کې واچې نو خرچې به زیاتې شي، نور اخراجات هم شته. او نو زه تا نه کومې اخراجات غواړم، پیسې خو مې در نه دي غوښتلي. هو نو مهرو بیبي، ته چې دا هر څه کولی شې نو بیا ما نه مشوره ولې غواړې ته؟ ها وکړه چې څه کول غواړې. ګوره میرب، واړه پخپله هم غواړي چې په ښه سکول کې سبق ووایي، او وسنی ماشومان ډېر احساس وي، هغوی په ښه بد پوهېږي. بس په ما کې نشته، کوه چې څه دې زړه غواړي. That's great. ته دې نه ښه خبره څه کیدی شي، د انسان په ژوند کې له ټولو نه امپورټنټ همدا شی خو وي چې هغه د خپل په بچو په ایجوکیشن باندې څومره سپینډ کوي. ایجوکیشن مینس فیوچر. یریږه مامایا، اسې نه چې لږه موده پس ما ته دا احساس وشي چې ما غلطه فیصله کړې وه. ولې لږه موده پس څه کېدو وال دی؟ یاره ګوره، بس خو زه تا کور کې جاب کوم، الله دې نه کړي لږه موده پس که سبا له دا جاب، یو نو وټ آی مین، که دا جاب هم ختم شو نو زه به څه کوم؟ کم آن یار، دا سوچ ولې کې ته؟ مایا ماته دا لګي چې میرب د دې هر څه نه خوشحاله نه دی. مهرین، ستا د پاره امپورټنټ ستا کور، ستا بچی او د هغې فیوچر دی. میرب څه سوچ کوي او څه غواړي په دې باندې ته دومره سوچ مه کوه، د هغه پروا مه کوه. مېرو خو به اوس ښه روب غورځوي زما پر اور باندې. یاره خانه، چېرته چې ښځه پیسې ګټي او کور ته راوړي، پوه شه چې پیشو نوکونه ښکاره کړه. یاره نه، په داسې څه خبره خو نه ده، زما خو په مېرو باندې ډېر زړه خوږېږي. جی په هر هغه ښځه باندې چې د کور نه بهر وځي، د کور د حالاتو د لاسه زما په ډېر زړه خوږېږي، ذمېداري زیاته شي. نو رکیه، تا خو نه ده مجبوره کړې په نوکرۍ کولو، په خپله خوښه کوي. په صبر شکر باندې که په طریقه باندې کور چلولې نو په دومره پیسو کې به ډېر آسانۍ سره کور چلېدلې وې. اوس زما مثال ستا مخامخ دی. آپا، ما خو د هغې پویلو ډېر کوشش وکړو، خو د هغې په سر باندې د ښه حالاتو پیرې سورو. زه خیر دی، ستا پیټې خو کم شو که نه؟ تنخواه ملاوه شوه میرب. او رښتیا چې کم کار له راغلی وم هغه خو رانیر شو. یو منټ، دا یې خو دی، ما ستاسو پیسې دا واخلې، وشماره راکا. بسم الله، ستا د اوخې د ګردو چیک اپ دی په دې هفته کې. که بچی تا پیسې لږې زیاتې راکړې وې نو څه وشو؟ آپا، لالا په خیریت خو دی که نه؟ او ډاکټر څه ټیسټونه لیکلي دي. ٹھیک دا دا پنځمه بیلې خې وې، خو تاسو لې درکوم. بس بچیا، ستا جزې خور د زړه نه تا د پاره او ستا بچو د پاره صرف او صرف دعاګانې وزي. الله دې خوشحاله او آباد ساته. مړستا ماما خوړې روچت شه دې ټې ګران موبایل دې لغست دې.
ولی مونږ د چا نه کم یو سا او اوس مخه مخه ته ګوره چې کیږي سا اوس خو به د ماما جینا نه وای بای کوم غواړم مزه هسی یار دې ډیر په مزه کې دی الله دې داسې ماما هر چاله ورګي زا په دې خوشحالی کې ټیټ راګه مونږ لا مړه د کمی خبرې ټریټ ستا د نوی موبایل په خوشحالی کې بل کوم خوشحالی ده مړه مونږ د نه فایو سټار هوټل کې ټریټ غواړو بس د بولا هوټل کباب پراټه رمانه هو راوا مړه صحیح وای دی کباب پراټه نن پکار ده نوخا سب یاد ساتئ سخی ارسلا خان یا مزه او بخوره نن شپې کباب پراټه اله د نرتوب خبره دی وکړه Hi, Meerab. Oh, hi. Sangai ta. Bilkul theek ta, Dalta. Dekhwa ke office te meeting la raglum, soch me ko jita saram milosham. Khade ukda. Chai ra ogalam coffee ta ke na? Chai ya coffee khuna, I was thinking ko ta free no charta lunch la laad shu. Zo khu dir ho gi shewe yama. Lunch break khude khuza aga Come on, Meerab, let's go. Okay. Meerab, mehrura tave chita. داغه د جاب پوج ډیر ډیسټرب یې نه ډیسټرب خو نه ما هو ما ته داسې ښکارې مایا چې پیسې ګټل مهنت کول د نارینه کار دی د ښځې کار دی خطو غ باندې خپل کورو چلی تا د کمی سمانی خبرې کې یار نن سبا زبانه کې خو جاب کول سره خزو کې کانفیډنس پیدا کیږي مایا دا خو د خپل سوچ خبره ده خزه ته د کانفیډنس نه زیات د صبر او د قناعت ضرورت وی میرا په صبر او قناعت باندې کورونه نه چلیږي فاینانشل مسلې هم سولف شوي بیساید کو سړی د خپل خزو بچو ضرورتونه نشي پوره کولی نو خدي بیا د هغه په جاب کول میتراز نه کوي آی فیل چې کومې هرستا سپورټ کول غواړي نو تاله د هغه مرسته کول پکار دی موری زما ڈرائنگ بک وګوره سونه خدي کنه سونه کوله کوله پکچر سوم دی موری وڅ چې دی منګله انګلیش هم راځي زکه چې زمنګ په سکول کې انګلیش خای بابا دا وګوره زما د نوې سکول کورس بکس سونه خدي کنه روټي ولګم نه لوګه مې نشتا ولې بلګه نشتا مون خو ستاسو په انتظار کې لاس خوړل نه دی خوڑلے بابے انتظار میں بولے گو میرب پا آفیس کی دیدہ چا سر خلو والی دسا ماں خو چا سر خلو نہ دوالے کستا دا جنگ کولو موڑوی نو راتا ہوایا سبو بولی جنگ کم کلا چا انسان سر گلے زیادی شکانا نو بیا امدہ سکی گی زما بستانا سا گلے وی دا تپوس دا زان نو کمیرو سپاتیشنور میا چراتا جیتا سوسو او کوله تا پوسته تاسو سوک آیا زتا پوس کولې شم چې تاسو سو زمانو مہرین دې زو د مایا فرند یما او نایس ټو میټ یو نایس ټو میټ یو ټو آی ګیس تاسو د مایا فادر ان لو یی رائټ هو زما خدایا
یا ربا فینٹاسٹک ڈھیر آلا ڈھیر خوا فادر ان لا واو سر زو ٹھیک وے مگنا وے لا تاسو ڈھیر عقل مند مہربان یہ خوشحال شم ستاسو پلی دو سر پلیز تاسو راضی کنا سب اس کہتا سو یخ کیا گرم آ ولا ز ز ز بلیک کافی سکم بلیک کافی مایا ہائے نو فائنلی یو ہیر یس ہاؤز یور فلائٹ او ڈیر خو خلک ستڑے شما ہاں مہرین دس مائی ہسبینڈ ارسلان نائس ٹو میٹ یو او ہو ہو واو ویری گڈ امیزنگ مہرین ویری نائس تھینک یو سو مچ تاسو ڈیرا کل بندا ہو ڈیرا پوہ میر منائی تھینک یو سو مچ سر زمون سرا کی نے کنا او مہرین نن تے ڈنر مون سرا او کا نہ مایا اول دونا نا وقت شوی دے ماشومان او میرے بزما پتا مناسوی بیا بچرتو کو سر زئیس خبر نہ دا بٹ تھینکس اگین یو ار ویلکم بائے اوکے دا اللہ پامن اللہ پامن واو مہرو نندار سلان در اتلو پا خوشحالے کے ور ڈینر بانے تلق اہتمام کے ارسلان ڈیر سوفسٹیکیٹڈ دے داغی پا ہر چیز کی نفاست اور رومانس خوخ ہوئی اور پا خاص توگا کینڈل لائٹ ڈینر داغی ڈیر خوخ ہوئی واپس رہا تو ٹین دے میرم آغا دمائے ہسبینڈ واپس راغل نو داغا دا پارا لگ اسپیشل ڈنر ارینج کو بولو دمائے ہسبینڈ سے رستہ یا استاد نوکر سے تعلق دے میرم زما دمائے دا ہسبینڈ سے رہس تعلق نشتے خدا گے دا کور سر خوشتے کنا س تغی کر جو اپ کو مخبر پورا کوما اخبل کور دے اگنور کڑے دے بل کورونا سیٹ کے لگے نو دچا دا پارا کوما سدا پارا میرم دے کور دا پارا دماشمان د پارا ستا د پارا دروغ ما وایا یار ست کور د پارا کے ست کڑی دماشمان د پارا دا ٹائم دے ستا واپس رات لو ایکچولی خبر ادا د چیتا تا یو تم غلا گول دی د ورکنگ وومن کنا د پیسے گٹلو لالچ راغے پتا کی او دا نہ سوچ کے چستا کور اگنور کی گی د میران حالت وګور ورشا کتا پا دیس جا خوشحال ہے نو کنٹینیو ساتا میرب زما خوشحالی زد دی کور دا پارا کول غواڑم زد ماشومان دا پارا کول غواڑم سنج حالات روان دی گزارا کی گی زمان زما ہی شوق نشتے کو تا زان نسا جوڑا وال غواڑن نا ٹیم فکر مکاوا او بیا خو بتا پخپلم فیل کڑی وی چې دی جاب نه پستا لائف سٹائل کې سمره چینج راغلی دی زستا خبر کومه سبا تا لزو د سشی پیسې را کومه ها هم د دې کار را کومه کنه س نو ولې ته د دومره لګو پیسو ملا زپه ما باندې خېجه مو